السلام علیکم ملګرو. دا یو ځای په پارکیا ټون کې دی، تقریبا 100 فوټه دی، مین ګلې کې دی. ګاډۍ چې دا ورکړلی شي د دغه دی ګاډۍ کې درېدلی شي. څلور کامرې دی، دا اوله کامرا ده، ته وګوره دا اوله کامرا ده. رنگ شروع دی، خالی او در رنگ کاری پات دی، نور گل در سو دی. دا یو اپن دی، دا باترومان دی، بیجلی نست گل دا بیجلی نست نولر دا غدی تیاره دا که مربانی آجی مربانی یا مربانی مربانی دا بلا کامرا دا بل کامرا ده، بل پان دغه بجلی شته دا وشر سم معلوم سمور ګورو. دا یو اوپن دی، دا بل شنافونه دی را دیس. نو ډیر ارزانه قیمت هم دی مرګورو، ښه شایسته ځای دی. د کوچنۍ فیملۍ دپاره ډېر شایسته ځای دی دا ځای. داسې وړی دی اوس یې بلا چاته خیچو. د چت دی دا د بل چت چاردیوالي لار ده، دا بلا زینې چې دغه سوي دي. دا بلا کبره ده، هر سیسی ځای دی مرګور، ډېر ښایسته ځای دی. دا یو اوپن دی، دا بلا کبره ده، هر سیسی جوړ دی، ډېر ښایسته ځای دی، په مناسب قیمت باندې دی. د کوچنۍ فیملۍ دپاره ډېر ښایسته ځای دی، ډېر ښه زورور ځای دی. رنګ منګې ګرده ورکوي تیار دی.